د لوی او بخون کې خدای پرامه درنودونکو سلام د نن شپې خبری ساعت ته خراغلاست. نن شنبه د 1402 کال د چنګاک ولسمه چې 2023 کال د جولای له 8 سره برابر ده. په اثر کې هم د یو مهم خبرونو سره په هیواد کې اقتصادي بحران تبلیغات ګڼل کېدل. داسې پیسې ثبات پیدا کړی، داسې الحمدلله سرحدات هم خلاص دي، داسې هر څوک تجارت کولی شي، داسې قحطي نشته سره له دومره فشارونو سره له دومره بندیزونو دا خپله یوه لویه لاسته راوړنه ده. د نجونو او ښځو پر زده کړو او کار د بندیز پر دوام د ملګرو ملتونو اندېښنه. واقعا یک ضربه اقتصادي خیلی محکم به خانواده ها وارد میشه. خانمی که در سه کار و فعالیت بیرون از خانه مشغول هست، هر کسی به نحوه خود یک مشکلی توی خانواده داره. په تیر کال که ده بیلابیلو جرمونو لعمل عدد سباند 14,000 کسانو نیول کیدل. 16,600 مجرمین بازداشت شده. ما به عموم میتوانیم بگویم که در سراسر کشور سطح جرایم جنایی کاملا با مقایسه با سالهای گذشته کاهش چشمگیری داشته. د قشقری له څاګانو د نفتي موادو د راویستنې بهیر پیلیدل. او د ناټو د غړیتوب لپاره له اوکراین د ترکیې ملاتړ. د دې سربیره نور خبرونه هم ستنو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین یم. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په هیواد کې اقتصادي بحران د تبلیغاتو یوه برخه ګڼي. امیر خان متقی وایي تر دې مخکې د افغانستان اقتصاد پر جنګي اقتصاد د نشه یي توکو پر کاروبار او فساد تکیه و. ښاغلی متقی زیاتوي اوس د اسلامي امارت ټول تمرکز په هیواد کې د لویو پراختیایي پروژو پر عملي کیدو دی، خو د چارو ځینې شنونکي په هیواد کې د اقتصادي ناورین یو لامل له افغانستان سره د نړیوالو د مرستو کمیدل بولي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د تیرې جمعې په شپه د اسلامي امارت د هغو چارواکو چې د حج مراسمو له ترسره کولو وروسته هیواد ته راستانه شوي وو د هرکلي په غونډه کې په هیواد کې اقتصادي ناورین د تبلیغاتو یوه برخه وبلله. نوموړی زیاتوي اوس د افغانستان اقتصادي وضعیت چې پخوا پر جنګي اقتصاد د نشه یي توکو پر کاروبار او فساد تکیه و عادي حالت ته راګرځېدلی دی. نن بیا اقتصاد تغیر کړی دی. د مثال په ډول پرون 40,000 معتادینو ته نشه یي مواد رسول هم یو اقتصاد دی. افغانستان چې د نړۍ په سطح د روینو د تاریاکو اول نمبر هیواد دا مې اقتصاد. نن که ته پوډریان راټولوې تاریاک بندوې ته به هم اقتصاد ته تاوان رسېږي. ښاغلی متقی زیاتوي چې د نړیوالې ټولنې له بندیزونو او فشارونو سربیره هم د افغانیو ارزښت ثابت دی او د هیواد اقتصاد به د بنسټیزو پروژو له عملي کېدو سره وده وکړي. داسې پیسې ثبات پیدا کړی، داسې الحمدلله سرحدات هم خلاص دي، داسې هر څوک تجارت کولی شي، داسې قحطي نشته سره له دومره فشارونو سره له دومره بندیزونو دا خپله یوه لویه لاسته راوړنه ده. خو د اقتصادي چارو شنونکي بیا په دې تړاو بېلابېل لیدلوري لري. افغانستان در قدم اول نیاز به یک بستر سیاسی مناسب مشروع و رشد اقتصادی داره که در او جلب سرمایه‌گذاری خارجی و استقراض و اعداد استد با بانکهای بین‌المللی و مؤسسات کردیتی جهانی مانند بانک جهانی، بانک شرقی آسیا و سایر مؤسسات مالی جهان وجود داشته باشد. اقتصاد بهتر در دوران جمهوریت بود، یعنی بحران اقتصادی بیشتر نبود. پول گزافی از کشورهای خارجی وارد افغانستان میشد و دومی که قاچاق مواد مخدره تقریبا بیشتر و در دست مافیا داخلی و خارجی بودن. د ملګرو ملتونو سرمنشي بیا کابو دوه میاشتې وړاندې د افغانستان د وضعیت په تړاو د دوهې په وروستۍ غونډه کې چې د سباند شلو هیوادونو او نړیوالو بنسټونو استازو پکې ګډون کړی وو، وویل چې په افغانستان کې 28 میلیونه افغانان چې 6 میلیونه یې له قحطۍ سره مخ دي بشري مرستو ته اړتیا لري. د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې رئیس په افغانستان کې له زده کړو او کاره د نجونو او ښځو منع کېدل د بشري حقونو او بشرپاله قوانینو خلاف ګڼي. اوسنیت لوبرانی په افغانستان کې د ښځینه او سنگارتونونو د تړل کېدو پریکړه د سرپرست حکومت له لوري د ښځو د حقونو د نقضولو بله بېلګه ګڼي او زیاتوي دغه ډول پریکړې به د افغانستان پر وضعیت منفي اغیز وکړي. سره له دې چې اسلامي امارت په دې تړاو څه نه وایي، خو تر دې مخکې ویلي په هیواد کې د نجونو او ښځو حقونه د اسلامي شریعت پر بنسټ مراعات شوي دي.
د ملګرو ملتونو د خزو برخې رئیس له سی این این سره په مرکه کې د اسلامي امارت له لوري د خزینه سینګارونکو د فعالیتونو د ممنوعیت پریکړه د خزو د بنسټیزو حقونو نقض او په نړۍ کې بیساره ګام وباله. It's really affecting دا به ساری پریکړه ده او پاتیشمن خزو نه نو چې بشری مرستو اړتیا لري بدغیز کوي. په افغانستان کې د دسمبر میاشتې له 13 وروسته هغه خزی هم له کاره منې کړی شوې چې په بشری سازمانونو کې کار کوو. واقعا یک ضربه اقتصادي خیلی محکم به خانواده وارد میشه. یک خانمی که در سه کار و فعالیت بیرون از خانه مشغول هست، هر کسی به نوع خود یک مشکلی توی خانواده داره. کسایی هستن که بی سرپرست هستن، کسایی هستن که شوهرشان توانایی کار ندارن یا مثلا مریض هستن. په افغانستان کې د خزینه سینګارتونونو تړل کېدل یو بله ضربه ده چې د ښځو حقونو ته ورکول کېږي او له عمومي ژوند چارو د ښځو له لرې کولو یو بله هڅه ده. ښځې باید د افغانستان په راتلونکي کې ونډه ولري. اغلی لوبرانی زیاتوي چې په افغانستان کې پر ښځو وروستي محدودیتونه د نجونو د ځان وژنو او هغوی ته د روحي او رواني ستونزو د پیدا کېدو لامل شوي دي. نوموړی ټینګار کوي چې د افغان ښځو ملاتړ ته به دوام ورکړي. زه په دې وروستیو کې په افغانستان کې وم او له ښځو سره مې خبرې وکړې. له هغوی مې واورېدل چې دغه محدودیتونه د هغوی پر کورنیو څومره اغېز لري. داسې ښځې هم شته چې تمه یې درلوده د طب په برخه کې خپلې زده کړې بشپړې کړي، خو هغوی ته اوس تحصیلي اسناد نه ورکول کېږي او دا چاره په افغانستان کې د روغتیا پالنو د کمښت لامل شوې ده. له دې سره سم د افغانستان په خوانی ولسمشر د جرمني د بهرنیو چارو له وزیر سره په یو ویډیوي خبرو کې د خزو حقونو په ځانګړي توګه د خزو د زده کړو په اړه خبرې کړې دي. د المان د مرستو په ارتباط ټینګار وشو او همدارنګه د نجونو په مخ باندې د مکاتبو او پانتنو د خلاصېدو چې یوه حیاتي مسله ده هم خبرې ترسره شوې. د اسلامي امارت ویان په دې تړه وایي چې په افغانستان کې د ښځو حقونه د اسلامي ارزښتونو په چوکاټ کې خوندي دي. د تېرې دوشنبې په ورځ د اسلامي امارت د رهبرۍ د شفاهي سپارښتنې پر بنسټ د سینګارتونونو د فعالیت د منع کېدو اعلان وشو. د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت بیا د سینګارتونونو د فعالیت د منع کېدو لامل د شرعي قانون پلي کول او اقتصادي ستونزې یادې کړې دي. له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو او د نجونو پر مخ د پوهنتونونو له تړل کېدو وروسته په کابل کې یو شمېر نجونو زده کوونکو او زده کړیالانو خیاطي زده کړې ته مخه کړې ده. دوی یو ځل بیا له سرپرست حکومته غواړي چې نجونو ته هم د زده کړو او تحصیل د دوام اجازه ورکړي. د پلازمینې په دې څنډه کې یو شمېر زده کوونکي او محصلین په دې کارخونه کې د خیاطۍ پر زده کړې بوختې دي. دوی وایي په دې کارخونه کې د دې لپاره کار کوي چې له زده کړو د محروم پاتې کېدو له امله پر رواني ناروغۍ اخته نه شي. دغه زده کوونکي او محصلین یو ځل بیا له اسلامي عمارته غواړي چې دوی پر مخ د بند پاتې ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي. از خاطر بیکاری و خاطر که نشه که ما مثلا دهانه کدام مشکل روی پیدا کنیم آمدیم که مثلا دمی کورس حیاتی یاد بگیریم یک چیز را. خواستم از امارت اسلامی همی هست که مکتبا را باز کنند. می خواهیم که دیگر درسای خدا ادامه بدیم تا دانشگاه بریم. شپړ اسکل ناتیفه چې د یولسم ټولګي زده کوونکي ده وایي د ښوونځیو له تړل کېدو سره یې ټولې هیلې له منځه ولاړې. نوموړي وایي په دې کارخونه کې له کار کولو خوښه ده. از وقتی که امارت اسلامی مکتبا را در روزای مکتب و دانشگاه را بسته کرده کارگاه خیلی ایجاد شده که آمدیم اینجا زیاد خوش هستم که خیلی ریاد بگیرم. د دغه کارخونی مسولین بیا وایي څه باندې 40 زده کوونکي او محصلین د ورځې په بېلابېلو وختونو کې د خیاطۍ پر زده کړه بوختې دي. هدف ما ای است که شاگردایی که مسئلهایی که از پنتون شاگردایی که مکتب از درس ماندن خانمایی که در خانه بیکار هستن برشان زمینی کار ایجاد شود. له دې سره سم د ښځو د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي د اسلامي عمارت له بیا واکمنېدو وروسته لاسي صنایعو ته د ښځو لیوالتیا زیاته شوې ده. علاقمندیشان در سکتور خیاطی یا صنعت زیادتر شدن. البته اگر ما غیر آمار غیر رسمی بتیم که سر تا سر افغانستان شاید از 45,000 زن زیادتر باشه که در این سکتور کار کنن. په هیواد کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو د ښوونځیو او پوهنتونونو له تړل کېدو وروسته ډېری ښځینه زده کوونکو او محصلینو په کابل او ولایتونو کې د خیاطۍ او بېلابېلو هنرونو زده کړې پیل کړي دي. کورنیو چارو وزارت وایي په تیر کال کې په ټول هیواد کې نږدې 2,000 جنایي پیښې شوې دي. د دغه وزارت ویاند وایي د دغو پیښو په تړاو بیا څه باندې 16,000 کسان نیول شوي دي. نوموړی همدارا زیاتوي دمګړۍ په ټول هیواد کې د جرایمو کچه راټیټه شوې خو یو شمېر کابل میشتي بیا وایي لا هم په هیواد کې ګڼې جنایي پیښې رامنځته کېږي او د هغو د مخنیوي غوښتونکي دي.
د کورنۍ چارو وزارت ویان وایي تیر کال نږدې 2000 د جنایي جرمونو پیښې شوي چې په تړاو یې له 14000 ډیر کسان نیول شوي دي. عبدالمتین قانع ډاډ ورکوي چې په ټول هیواد کې د جنایي جرمونو کچه د پام وړ کمه شوې او د دې پیښو له عاملانو سره به قانوني چلند وشي. در آن قضایا 16600 مجرمین بازداشت شده. ما به عموم می توانیم بگوییم که در سراسر کشور سطح جرایم جنایی کاملا با مقایسه با سالهای گذشته کاهش چشمگیری داشته. خود پلازمین ځینې اوسیدونکي په کابل ښار کې د جنایي جرمونو په اړه اندېښمن دي او غوښتنه کوي چې په هیواد کې د جنایي پیښو کمښت لپاره لا ډېرې هڅې وشي. دا مې سوای خود د مازان گفتم که نوابات بچه خودم هم موبایلش رو دزدی کردن و نفرشان پیدا نشد و حتی پلیس هم آمد گفت که ما پیداش میکنیم مگم سرنوشت معلوم نشد. سارقین جرات نمیکنه که در اختطاف یا در دزدی مسلحانه دست بزنه. بلخوا د پوځي چارو یو شمېر شنونګي له سرپرست حکومت غواړي چې په هیواد کې د جنایي جرمونو اصلي لاملونه له منځه یوسي. افراد مسلکي را د پولیس جذب کنند. نظم بهترین وسیله است برای کنترل پلیس. مدیریت بسیار خوب است و مدیریت مدرن وضع کنند در ارگان های پلیس تا بتانند این مسئله را نظارت کنند. د چارو شنون که په دې باور دي چې په هیواد کې د جنایي جرمونو ډېرېدل له بېوزلۍ سره تړاو لري او د بېوزلۍ له کمښت سره به جنایي جرمونه هم کم شي. له دې سره سم د خوست یو شمېر اوسیدونکي په دغه ولایت کې د جنایي جرمونو او وسلوال غلاو له زیاتېدو شکایت لري. دوی له امنیتي بنسټونو غواړي چې د دغه ډول پیښو د مخنیوي لپاره لاس په کار شي. د خوست د امنیه قمندانې مسؤولین بیا وایي په تېرو شپږو میاشتو کې د جنایي جرمونو په تور نږدې دوه سوه کسان نیول شوي دي. نور حال د سردار شفق په دې راپور کې. د خوست یو شمېر اوسیدونکي په دغه ولایت کې د جنایي جرمونو په ځانګړې توګه د وسلوالو غلاو له زیاتېدو شکایت کوي. دوی له اړوندو مسؤولینو غواړي چې په دغه ولایت کې د وسلوالو غلاو په مخنیوي کې کوټلي ګامونه اوچت کړي. د خوست په ولایت کې د غلا د پیښو شمېر زیات شوی دی، نو اسلامي امارت څخه هم غوښتنه همدا ده، خصوصا د خوست د امنیه قمندانۍ څخه چې د غلا د پیښو په اړه جدي غبرګون وښیي. د مرکز په پرتله په ولسوالیو کې د غلاو پیښې زیاتې شوي دي. له امنیتي ځواکونو نه مو هیله دا ده چې په ولسوالیو کې خپل امنیتي تدابیر زیات کړي ترڅو د غلاو مخه نیول شوې وي. د خوست امنیه قمندانۍ ویان هم وایي چې په وروستیو شپږو میاشتو کې د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې شاوخوا 130 جنایي پیښې شوي دي چې ډیری غلاوې دي. نوموړی زیاتوي چې د جنایي جرمونو او وسلوالو غلاو د مخنیوي په موخه یې هلې ځلې پیل کړي او تر اوسه یې نږدې 200 کسان د بېلابېلو جنایي جرمونو په تور نیولي دي. د دوی د مخنیوي په خاطر زموږ امنیتي سرتیري چک پوینټونه زیات کړي دي تر څو د خصمیشتو لپاره د امنیت او ډاډ فضا رامنځته کړي. دا په داسې حال کې ده چې مخکې له دې هم د خوست یو شمېر اوسیدونکو د جنایي پیښو د مخنیوي په موخه د ښار او ولسوالیو په کچه د اسلامي عمارت امنیتي ځواکونو ته د پوځي یونیفورم د ویش غوښتنه کړې وه. په سرپل ولایت کې د قشقري بلاک له څاګانو د نفتي موادو د راویستنې بهیر پیل شو. د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست چې سرپل ولایت ته تللی وایي په نږدې راتلونکي کې به له دغو څاګانو د نفتي موادو د راویستنې کچه په ورځ کې تر 30 تنه ورسیږي. د قشقري له څاګانو د نفتي موادو د راویستنې او د پروسس تړون د چین د نفت ملي شرکت ته سپارل شوی دی. په سرپل ولایت کې د کانونو او پټرولیم وزارت د سرپرست له لوري د آمو سیند حوزه کې د قشقري نفتي بلاک له څاګانو د نفتو د راویستنې بهیر پرانستل شو. د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست په دې حوزه کې د نفتو د راویستنې د بهیر پیل د هیواد په اقتصادي پراختیا کې مهم ګام بولي او ټینګار کوي چې له دې امله به د سرپل او نورو ولایتونو یو شمېر اوسیدونکو ته د کار زمینه هم برابره شي. استخدام جوانان اول حق ولایت سرپل است. باز به دیگه افغانستان دیگه جوانان انشاءالله دیگه استخدام می شود. یه علم بسیار جوانای سرپل در اینجا استخدام شده. در مجموع ما 9 چای فعال داریم برای فعلا و ظرفیت استخراج روزانه این تمام چاها در حدود 3.5 تن می باشد. د کانونو صنایعو خونه بیا د آمو سیند په حوزه کې د نفتو راویستنې د بهیر پیل د هیواد د ځان بسایني پر لور ګټور ګام بولي.
خوشبختانه در حوزه آمو دریا ذخایر عظیم نفتی وجود دارد. امیدوار هستیم که در آینده فرصتی که مساعد شده ما شاهد خودکفایی نفت در افغانستان باشیم، هزینه میتونیم تولید انرژی داشته باشیم و صنایع وابسته که به نفت هست او را توسعه بدیم. د اقتصادي چارو شنونکي بیا له اسلامي مرته غواړي چې د قشقري له زاګانو ترلاسه شوي نفت په کوردن نه پروسس کړي. حالای که چای نفت استخراج میشه در پلوی زو اگر پلاشگاه ایجاد شوه و تصفیه ایش هم در داخل کشور شوه، این هم میتونه نیازمندی های داخل مارکت افغانستان مرفوع بسازه و ما زاد زور ما میتونیم به بیرون از کشور صادر بکنیم. د کانونو پټرولیم وزارت د ورکړ شوی معلومات لمخي د چین د نفت ملي شرکت په پروان کال کې د امو سیند په حوزه کې د قشقري د نفت بلاک کې د خامو نفتو دراوستن لپاره 112 میلیون ډالر پنګونه وکړي او د پنګونې د کچا پراتلونکو دریو کلونو کې 540 میلیون ډالر ته ورسیږي. د وسپنې پټلۍ اداره وایي سوداګریزو توکو بار یو ریل ګاډی له چین هیواده د افغانستان پر لوري روان شوی دی. د دغې ادارې وین زیاتوي دغه ریل ګاډی به چې په کې 1860 ټونه سوداګریز توکي بار دي په نږدې راتلونکي کې افغانستان ته راورسیږي. له دې سره سم د سوداګرۍ او پانګونې خونوی د مرکزی آسیا له لارې د چین او افغانستان ترمنځ د ریل پټلۍ په فعالېدو سره به سوداګرو ته ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره وایي له سوداګریزو توکو بار 9 واګون لرونکی ریل ګاډی چې له چین هېواده د افغانستان په لور روان شوی په راتلونکو 15 ورځو کې به حیرتن بندر ته ورسیږي. ای قطار از ترانسپورت چند وجهی استفاده میکنه که از طریق خط آهن و از طریق جاده به در طی تقریبا 15 روز به بندر حیرتان مزار شریف خواهد رسید. ای قطار حدود 860 تن متریک اموال تجارتی ده او بار است. د سوداګرۍ او پانګونې خونه بیا وایي د اوسپنې پټلۍ له لارې افغانستان ته د چین سوداګریزو توکو د رالېږدولو بهیر په پیل سره به سوداګرو ته لا زیاتې اسانتیاوې برابرې شي. د دغې خونې یو غړی وایي دغه خونه هڅه کوي چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت په همکارۍ د همدې ریل پټلۍ له لارې چین ته د صادراتو بهیر هم پیل کړي. بدبختانه کې پلان یک طرف است، از چین مال میره، از این طرف بسیار کم هستن، سیستماتیک نیستن که ما سیستماتیک مال برسوه پس کانتینر پر شوه. خطوط آهنی که از طریق چین به افغانستان برای فعلا کالاهای تجارتی را انتقال میده، در صورتی که به شکل دوامدار و یا هم به شکل دو طرفه اگر صورت بگیره، میتونه در رشد و اقتصاد افغانستان نقش مهم را بازی بکنه. مالی وزارت بدروان مالی کال په لومړي څلور میاشتو کې د افغانستان د ګمرکونو لارې د ترسره شویو صادراتو وارداتو او ترانزیت په اړه خپل راپور کې ویلي چې د ګمرکونو لارې په څه باندې 6000 سوداګریزو معاملو کې د څه باندې 1.5 میلیارد افغانیو په ارزښت صادرات او په همدې موده کې د 3 میلیارد افغانیو په ارزښت واردات ترسره شوي دي. پالمر تلویزیون کې مخابرونه هم دومره وو. تر لږ ځنډ وروسته په ترومیز کې دوام لري.